وزیرستان سوسائٹی صدر صاحب چې د میز سره ملاتړ وکړو انشاءالله حسابونه دې په خپل درونه تعداد سره په دھرنا شرکت کو هیڅ د میز تو چې یو ځلې ملګري اسراس ماخې دیږي ستای په خپل ځایونه باندې کښېنې کارور صاحب سے اسراس پاروډینا شي چې کیم د میز ملګري ویلور دي دا د سټیج په طرف روشي هیڅ د میز سره د فاٹا سٹوبٹس فیڈریشن صدر جاسم آفریدی صاحب موجود دی آغا و تستا خپل خیالات اظہار وکو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جاسم آفریدی دی فاٹا سٹوڈنٹس فیڈریشن دی طرفا دی خپلو ماتو گڑو خبرو آغاز با دی پختو دی وشیر سروکم چونوه پدوان لاس تورا چونوه پدوان لاس تورا چا ملکونا پا میراز گٹلی ندی زدیر دادگرن ورکوم دی وزیرستان وزیر داوڑ و مقصود دغه غیور قبایلو تا چی دخپلو حقوقو دا پارا دا درې سلور سوالری وزیرستان نا دمبر پا پورمن طریقی سر راغلو و دلتا دا سی ایم ہاؤس طرف تا چی سمر پورمن مارچ وشولو دا دا دغنا اہل گورنمنٹ دا دا دغنا اہل سی ایم پا مخ باندی او دا سپیڑ برابر دا چی دا دی تاسو جواب نشی کولے مو دی فاٹا سٹوڈنٹس فیڈریشن دی ہر و پلیٹفارم نا پا ہر ٹیم باندی دا آواز اچت کرے دا چی کم ظلم کم جبر دی قبائلی عوام سروشو کم قربانی قبائلی عوام دی دشت کردے خلاف اچتکڑا اس فی الفور تا دی حقی ازالاو کا دی ما فنڈ ریلیز شوی دی آغا حق تا ما کویلی نرا کوی تا غزما سپینگیری مشیران دا چی تا تا پدی اخنے کی ناس دی تا دا ولی ٹکی منگولی نا واپس کئے تا زمونگ حق قربانو اعتراف ولی نکوی تا با کل زمونگ احسان بنی انشاءاللہ زدہا دا وزیرستان خیور قبائلو تا دغا ڈاٹ گرن ورکوم چی انشاءاللہ طول قبائل خاص کر فاٹا سٹوڈنٹس فیڈریشن پا ہر پلیٹفارم باندی تاسو سر ولاڑوی تر حقا تما بدل تناستو تر سومو چی خپلو حقا کندو میندو خوندو تخپل حق نوی وڑے تر حقا بدل تناستو بوکت تالی کیمپ لگو انشاءاللہ خپل حوصلی باوچتی ساتو اس یو نارا لگو آزاد قبائل نائل حکومت آزاد قبائل نائل حکومت والسلام د فاٹا سٹوڈنٹ فیڈریشن صدر شکریہ ادا کوم چې د میشر ملاتړ اعلان وکړو او په هر قسم حالاتو کې به دوی